سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. صوابۍ کې اسمیلات هم بوزم عمر دراز خادم صاحب له ډېر ښه شاعر دی. انشاءالله تاسو به ډېر خوندونه واخلئ د هغه د شعر نه. هغه په یو شعر کې وایي چې د دې ملک پیسه په سویس بینک کې پرته ده، د دې قوم د سرمایې خواږه یهود خوري. او بل شعر کې وایي چې ما یې ډوډۍ په ډیران ولیدې حیران یې کړمه، دوږي کلي دا ماړه کوم ځای ته ورسېدل. نو موږ سره اوسئ او راځئ چې ځو. راځئ چې ځو په غم نسکورو خلکو، دلته څوک نشته د کمزورو خلکو. اوس په دنیا ورته جنت ویلو، زمونږ وطن کوي د نورو خلکو. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. عمر دراز خادم صاحب را سره دا ځای کې ناست دی. موږ اسمیلا ته راغلي یو. د عمر دراز صاحب یو څو شعرونه زما مخې نه تېر شوي وو، په ما باندې ډېر ښه ولګېدل. د مصطفی په وساطت باندې موږ راغلي یو دلته کې، او د مشر نه مرکه ریکارډ کوو. نو موږ سره اوسئ. ډېره مننه. زما په زړه کې ستا باڼه کم ځای ته ورسېدل، چې پرهرونه مې د زړه کم ځای ته ورسېدل، چې موږ پې نه پوهېدو نو دوی پې موږ نه ښه پوهېږي. د نوي دور دا واړه کم ځای ته ورسېدل. او ما یې ډوډۍ په ډیران ولیدې حیران یې کړمه، ما یې ډوډۍ په ډیران ولیدې حیران یې کړمه، د اوږې کلي دا ماړه کم ځای ته ورسېدل. بس دا خو د غزل یو څو شعرونو. او بل غزل دی چې داسې غم دی چې دننه مې وجود خوري، داسې غم دی چې دننه مې وجود خوري، او جهالت مونږ د علم باوجود خوري. عاملان درنه الټه سرمنو باسي، عاملان درنه الټه سرمنو باسي، او ډېر جعلي پیران سړی په دم درود خوري. او د دې ملک پیسه په سویس بینک کې پرته ده، د دې قوم د سرمایې خواږه یهود خوري. او حرام سیز له د حلالو جواز ګوري، مسلمان په عجیبه طریقو سود خوري. حرام سیز له د حلالو جواز ګوري، مسلمان په عجیبه طریقو سود خوري. وفادار پنوړی پورې حیران دي، وفادار پنوړی پورې حیران دي، او غدار خلک سره زر او زمرود خوري. او دا دعوی چې د خدای کوي خادمه، نو دی به ټول یو ورځ سر لکه نمرود خوري. ډېر ښه دی صاحب. یو چې زیاته شي نیستي سړی خراب کی، یو چې زیاته شي نیستي سړی خراب کی، بل بې ځایه ځای مستی سړی خراب کی. او په دله غونده بدماش په یقین نه کوي، دی د کلي غیرتي سړی خراب کی. په دله غونده بدماش په یقین نه کوي، دی د کلي غیرتي سړی خراب کی. بعضې وخت سړی د مرګ د خولې نه وځي، او کله لږه شان غلطي سړی خراب کی. حرام هوره او زیاتی خوره ځان خبر کا، د غریبو دا زیاتی سړی خراب کی. په حسد د سړی خونه تباه کیږي، خراب شی د بنیتی سړی خراب کی. او دوخیار دشمنی هم خوي خادمه، د کمکل یار دوستی سړی خراب کی. ډېر ښه. زما د زړه په کور اور لګېدلی، او زما د زړه په کور اور، پر ورو مې شو په ټول وجود کې خور اور. او د بارود اور به بیا هم پسې مړ شي، نه مړ کېږي لګېدلی د پیغور اور. د بارود اور به بیا هم پسې مړ شي، او نه مړ کېږي لګېدلی د پیغور اور. او کوم سړی چې د حسد په اور کې سوځي، نو سوځېدو له حاجت نه لري د نور اور. او سوځېدو له حاجت نه لري د نور اور. د بارودو په اور سوي مې لیدلي، د بارودو په اور سوي مې لیدلي، یو ځکه دی مې په اعصابو باندې سور اور. او زه ملا داسې د اوره یم یرولې، کله کله خوب کې چغې کم چې اور اور. او د غریبو ارمانونه پکې سوځي، دې ګرانۍ ورله لګولې د پشکور اور. او چې د اور سوی په اور باندې رغېږي، نو په خادم دی بیا راپورې که لږ نور اور. ډېر ښه دی. مننه. تکبر ګوره انسان خرابوي، حسد مه کوه ایمان خرابوي، هېڅ نقصان پې چاته نشي رسولی، بنیتي به د خپل ځان خرابوي. او مغربي تهذیب مې ښځې بې حیا کړې، انټرنیټ راله ځوانان خرابوي.
او چې د خان په بیزته هم خوشحالېږي نو ماحول داسې دلګان خرابوي او که د شک وي نو په خپله تحقیق وکړه دین مولا او کلی خان خرابوي د چا واده وه چې وفا نه شوه تر اوسه پورې د چا واده وه چې وفا نه شوه تر اوسه پورې او ما ویل زما ده خو زما نه شوه تر اوسه پورې چې د انکار او د اقرار په منځ کې پاتې شوله هغه خبره لا صفا نه شوه تر اوسه پورې او شپه سهار شوې ده او نور هم راختلی دی خو شپه سهار شوې ده او لمر هم راختلی دی خو په بعضې خلکو لا رڼا نه شوه تر اوسه پورې او په دروغجنو مشرانو اورېدلي یو موږ په دروغجنو مشرانو اورېدلي یو موږ یوه خبره یې رښتیا نه شوه تر اوسه پورې ما وی د مخ پلو به یې واړوي نو به یې وینم خو قسمت ته ګوره چې هوا نه شوه تر اوسه پورې او خادمه دومره ډېرې مینې له او دا لږ غونده ژوند پوره د زړونو مدها نه شوه تر اوسه پورې نیتونه تنګ او زړونه واړه شو یاره نیتونه تنګ زړونه واړه شو یاره او خلک د یو بل نه ماړه شو یاره چې نن غیرت پښتو حیا و پکې هغه شډل پښتانه مړه شو یاره منګې ستار پکې اوس نه ټنګېږي وجره بیټک دواړه ساړه شو یاره او دوړونه خپلو کې اوس نه جوړېږي دوړونه خپلو کې اوس نه جوړېږي یو بل ته غوښه او چاړه شو یاره د فحاشۍ څیزونه خاردان شو ګران صرف چای چینی او وړو شو یاره داسې په ناز د سترګې وزمبولې خښتې زما زړه کې باڼه شو یاره او خادمه نوې خوند پیدا شه پکې محبتونه چې زاړه شو یاره د فکرونو زاویې برابرومه د فکرونو زاویې برابرومه یو غزل تک کافیې برابرومه د یو حقي نظریې دلیل پکار دی دا فاسدې نظریې برابرومه او د غزل ماحول نه د صبر وکړه زه لا فلحال مرثیې برابرومه او بانډچي یم خو سیالي چا سره کومه پوزیشن د خاریې برابرومه او خدای ژبه کې تاثیر د اصلاح غواړم زه پې لوړې رویې برابرومه او سینه سپینه پاڼه مې په لاس کې د خادمه ستا غزل ته حاشیې برابرومه ډېر ښه دی ارشاد عشق مې کړلو داسې د زړه زور وبو عشق مې کړلو داسې د زړه زور وبو ته به وایې چې واچولې په اور وبو ما که چېرته نیمه شپه کې غوښتې وې ما له به راکولې زما مور وبو او بغض داسې حد ته رسېدلی دی تږي رور له نه ورکوي رور وبو بغض داسې حد ته رسېدلی دی تږي رور له نه ورکوي رور وبو بیا جوړې سپوږمۍ د څوارلسمې شوه بیا په سمندر کې کوي شور وبو او پوره خو راته یاد نه دی ما خادم باران سره یاري کوله نو پرېږده چې مې اوس یې راله کور وبو دغسې شعر د شپې شراب کباب مستی او د جانان تذکرې د شپې شراب کباب مستی او د جانان تذکرې درو د لاسو کې تسبیح او د ایمان تذکرې او ځان د حورو او علمانو جنت تصور زمونږ د پاره د سزا او د زندان تذکرې صحیح دی او ارمانونه ارزوګانې را سره دي ارمانونه وردوګانې را سره دي بوډا یم خو جذبې ځوانې را سره دي او جنازه د محبت مې په اوږو ده اوښکې برغې را روانې را سره دي جنازه د محبت مې په اوږو ده اوښکې برغې را روانې را سره دي کامیابي به مې په خپله راځي خپوله د خوږې مور دعاګانې را سره دي او لاس په غاړه کې راواچوي ما ښکل کړي لاس په غاړه کې راواچوي ما ښکل کړي یو دوه لوڼه ماشومان را سره دي او سا لاس د زړه په جیب ساتم چې روکې نشي لاس د زړه په جیب ساتم چې روکې نشي د ګلمخو سوداګانې را سره دي ټوله شپه مې خوب ته نه پرېږدي خادمه د غمونو بلاګانې را سره دي ډېره مننه بس دی او دا ډېر شي زه بیا به چې ته بل پر